سالورم درس زمان هغه د نباتاتو کلاسیفیکیشن یا ډلبندی ده. د ټاکسونومي په تعریف کې هم موږ ویلي او ورپسې موږ یادونه د دې وکړه چې د ټاکسونومي د علم یا د ټاکسونومي د مضمون یو هدف دا دی چې نباتاتو ډلبندی ترسره کړي، نباتات په ګروپونو باندې وویشي. البته دغه په ګروپونو باندې د نباتاتو ویشل د مشترک خصوصیاتو په نظر کې نیولو سره سرته رسیږي. نباتاتو ته کتل کیږي او د هغوی د مشترکو خصوصیاتو په نظر کې نیولو سره دوی سره په ګروپونو باندې ویشل کیږي او هر یو ګروپ ته د یو سپیسیز نوم ورکول کیږي. د مثال په توګه باندې هغه نباتات چې یو بل سره ډیر ورته والی لري هغه راخیستل کیږي او د یو سپیسیز لاندې کټګورایز کیږي یا ګروپ بندي کیږي. همدارنګه هغه نور چې سره ډیر مشترک خصوصیات لري هغه د بل سپیسیز لاندې او هغه نور چې سره ډیر نږدې خصوصیات لري د بل سپیسیز لاندې او په همدې شکل سره A, B, C, D د بیلګې په ډول باندې دغسې سپیسیزونه جوړوي. کله چې سپیسیزونه جوړ شو اصلا د ډلبندۍ دپاره اساس همدغه د سپیسیزونو ګروپونه جوړوي. د دغو ګروپونو په منځ کې د دې سپیسیزونو د ګروپونو په منځ کې بیا کتل کیږي هغه سپیسیزونه چې سره ډیر نږدې خصوصیات ولري هغه د یو جنس لاندې ډلبندي کیږي یا طبقه بندي کیږي. هغه چې نور د یو بل سره ډیر نږدې خصوصیات ولري هغه د بل جنس لاندې او په همدې توګه باندې د بیلګې په ډول باندې A, B, C, D او په همدې شکل باندې جنسونه رامنځته کیږي. د جنسونو په منځ کې کتل کیږي هغه جنسونه چې یو بل سره ډیر نږدې خصوصیات ولري دغه جنسونه راخیستل کیږي او د یوې فیملی لاندې یا د یوې کورنۍ لاندې ډلبندي کیږي او په همدې شکل سره ډېرې فیملیانې رامنځته کیږي یا فیملي جوړیږي. او د فیملیانو په منځ کې یا کورنۍ په منځ کې کتل کیږي کمی کورنۍ د نباتاتو چې سره ډېر مشترک خصوصیات لري د یو آرډر لاندې او همدارنګه هغه نورې بیا د بل آرډر لاندې په همدې شکل سره دا کلاسیفیکیشن سرته رسیږي. په همدې شکل سره کلاسونه رامنځته کیږي د نباتاتو او په همدې شکل سره بیا ډیویژن د نباتاتو رامنځته کیږي. ورپسې راځو دې ته چې نباتاتو ډلبندي م سرته ورسوله. د دې موخه څه شی ده، هدف یې څه شی ده، مقصد یې څه شی ده، ولې نباتات ډلبندي کوو؟ په دې خاطر باندې چې نباتات په مختلفو کټګوریانو کې ځای پر ځای کړو نو کلاسیفیکیشن سرته رسو. د نباتاتو په مختلفو کټګوریو کې ځای پر ځای کول دا یو هایرارکی جوړوي. هایرارکی خپله څه شی ده هغه به اوس دلته موږ او تاسې وګورو. په دې سلاید کې موږ او تاسې هایرارکی یا د سیمبندۍ هایرارکی کتلی شو. هایرارکی څه شي ته ویلی شي؟ اصلا هایرارکی د شیانو یا د خلکو په کټګوري باندې ویشل او دغه کټګوریانې د کوچني نه لوی طرف ته یا هم د مهموالي پر اساس باندې په دغه شکل سره ترتیب او تنظیم کیږي. لکه موږ چاته په دې شکل کې موږ تاسو ته ښکاریږي. دلته موږ نباتات راخیستي دي. تاسو وګورئ د نباتاتو د کلاسیفیکیشن هغه لومنانۍ مبدا چې د هغه سپیسیز ده چې ورپسې بیا جنسونه رامنځته کیږي، بیا فیملی، آرډر، کلاس، فایلم او کینګډم. د له دې ځای څخه چې پورته طرف ته ځو په هماغه اندازه باندې موږ سره دا د کټګوري چې د هغه غټیږي یا ستریږي او څومره چې د کینګډم نه لاندې طرف ته راځو هغومره دغه کټګوري اختصاصي کیږي یا کوچنی کوچنی کیږي په همدې شکل سره. نو اصلا دا هایرارکی دغسې یو شکل ته ویلی شي چې هلته کټګوریانې په داسې یو ترتیب سره ځای په ځای شوي اوسي چې یو د بل د پاسه یا یو د بل په څنګ کې نظر په اهمیت باندې یا نظر په کوچنیوالي یا غټوالي یا یو بله کریټیریا په اساس باندې دا دغسې یو شکل یې ځان ته اختیار کړی یا نیولی اوسیږي. دا اوس افقي شکل سره ترتیب شوي دي. همدغه شکل ته موږ هایرارکی وایو. نو د کلاسیفیکیشن یو هدف دا دی چې نباتات په کټګوریانو باندې وویشي. هغه کټګوریانې څه شی دي؟ سپیسیز، جینس، فیملی، آرډر، کلاس او
په دغه سی یو رنګس کې زې په ځای کې دي تا رنګس ویل شي یعنی لیولونو کې زې په ځای کړی دي په دې شکل باندې چې تاسو ته ښکاریږي نو یو مقصد د کلاسیفیکیشن دا دی چې نباتات په دغه شکل سره زې په ځای کړی شي دویم هدف دا دی چې دلته موږ هم کتلی شو ټو ایکسپریس د ریلیشنشپ بیس آن کامن فیچرز بل هدف د کلاسیفیکیشن دا دی چې د نباتاتو ترمنځ څه شی وښي ریلیشنشپ وښي ریلیشنشپ څنګه ښي مثلا موږ ډلبندي ترسره کړه تاسو یې کتلی شئ سپیسیز جنس فیملی دا څنګه ریلیشنشپ ښي دا خپله یو خاص ریلیشنشپ ښي هغه ریلیشنشپ دا دی چې که چېرته موږ راشو او ووایو چې ولې موږ په سپیسیز لاندې ولې موږ په یو سپیسیز کې مثلا اے او بی سی دغه بوټي یا نباتات په یو سپیسیز یعنی اے سپیسیز کې راولی دي دا په دې خاطر باندې چې دوی یو بل سره مشترک خصوصیات لري هغه خصوصیات مشترک شی دي مثلا د دوی د پاڼو رګ بندي یو بل سره ورته والی لري مثلا د سټیمینونو شمیره دا یو بل سره نږدې ده همدارنګه د نورو خصوصیاتو کې دوی یو بل سره په مورفولوژي کې یو بل سره څه شی لري نږدېوالی لري په دې خاطر د اے سپیسیز لاندې راوستل شوي بیا دغه نباتات یا دا سپیسیزونه ټول ولې په سپیسیز کې راغلي ځکه چې دوی نسبت جنس ته ډېر یو بل سره شی لري په خپلو منځونو کې ورته والی لري نو که چېرته موږ راشو دغسې په دې کټګوریانو کې چې موږ نباتات ډلبندي کړي دي کلاسیفای کړي دي دا اصلا د یو خاص ریلیشنشپ په اساس باندې چې هغه ریلیشنشپ د دې سره ورته خصوصیات دي د هغې په اساس باندې موږ سرته رسولی نو په عین زمان کې چې کلاسیفیکیشن نباتات په دغسې کټګوري باندې وشي دوی په منځ کې هغه ریلیشنشپ چې دی د مشترکو خصوصیاتو په اساس باندې هغه هم موږ ته ښایي نو دغه دوه مقصدونه د کلاسیفیکیشن یا ډلبندیو ورپسې راځو د ډلبندیو ګټو ته د ډلبندیو ګټې ډېرې زیاتې دي چې د هغې د جملې نه موږ عمده دوه دانې راوړي دي یو خو دا دی د ډلبندۍ یا د کلاسیفیکیشن عمده هدف دا دی چې دوی اصلا د نباتاتو یو فایلنګ سیستم جوړ کړي که چېرته موږ راشو همدې سلایډ ته بیرته دلته وګورو د نباتاتو په ګروپونو باندې یا په کټګوریو باندې ویشل دا خپله د یو فایلنګ سیستم غوندې یو شکل ورکوي مثلا دا موږ سره د سپیسیز یو فایل مثلا دا جینس فیملی آرډر او په دې سپیسیز کې دننه بیا موږ ډېر فایلونه لرو اے سپیسیز بی سپیسیز همدارنګه ډی ای او همداسې د مثال په توګه باندې ورپسې همداسې ورځو په جینس کې هم موږ سره مثلا ډېر زیات فایلونه اوسیږي د مختلف جینسونو اے بی سی ډی یا الف بی جیم همداسې فیملی لاندې هم موږ سره ډېرې کورنۍ او هارډر په همدې شکل باندې مخته شو دا خپله د یو فایلنګ سیستم یو شکل وړاندې کوي لکه په دفتر کې چې سړی خپل اسناد راخلي او هغه فایلونو کې منظم دي او هر یو فایل ته خپل نوم ورکوي خو دې ګټه به موږ ته چې لکه څنګه چې موږ سره په دفتر کې فایلنګ سیستم د معلوماتو په تنظیمولو کې مرسته کوي او همدارنګه د معلوماتو په بیرته راپیدا کولو کې په اسانه موږ سره په اسانتیا رامنځته کوي همداسې د نباتاتو کلاسیفیکیشن چې دی دا یو فایلنګ سیستم دی چې په دې سره موږ کولی شو نباتات ترتیب او تنظیم او که چېرته بیرته موږ وغواړو چې یو نبات په اړه باندې معلومات ترلاسه کړو ډېر په اساس موږ کولی شو چې یو فایل پیدا کړو او هغه په اسانۍ سره په هغه ځای کې د هغې نبات په اړه باندې معلومات ترلاسه کړو نو د یو فایلنګ سیستم وظیفه سرته رسي کلاسیفیکیشن اصلا دویم ګټه یې دا ده چې د نبات د پیدا کولو کې دی یو ریفرنس اسانه ریفرنس په توګه باندې دنده اجرا کوي کلاسیفیکیشن موږ سرته ورسو او دغسې یو فایلنګ سیستم موږ سره جوړ شو کټګوریانو باندې وویشل شو او رنګونو باندې وویشل شو لیولی شو نو په دغه ځای کې چې موږ اوس یو نبات پیدا کوو په اسانه توګه باندې موږ وایو چې دا کوم کورنۍ پورې اړه لري کوم فیملی پورې اړه لري موږ مستقیم منځو هم هغه فیملی ته او بیا وایو چې کوم جنس پورې مستقیم موږ ته جنس موږ تیار مخکې نه کټګورایز کړي دي او د هغې لاندې موږ هغه سپیسیز او ډېر په اسانۍ سره موږ کولی شو چې دا پیدا کړو نو د اسانه ریفرنس دپاره موږ کولی شو چې کلاسیفیکیشن موږ سره دا مرسته او کومک کوي چې دا ترسره کړو اوس راځو دې خبرې ته چې اصلا دا کلاسیفیکیشن چې سرته رسیږي یا د نباتاتو ډلبندي چې سرته رسیږي دا خو باید د یو کریټیریا په اساس باندې د یو سټنډر په اساس باندې اوسیږي هغه کریټیریا یا هغه سټنډر یا هغه نورم څه شی ده اصلا د کلاسیفیکیشن یا ډلبندۍ دپاره اساس چې جوړی هغه د نباتاتو بڼه ده
یا شکل لے یا دا آغی خصوصیات دی دا آغی کم خصوصیات دی مثال پتوگا بانی دا پانی شکل دی دا پانی پلنوالی دا اگدوالی دا مرجنی دی دا سٹیمن شمیره دا هم دا رنگ دا کرولاو شمیره دا کرولاو اگدوالی دا پلیسنٹیشن دی او نور مختلف خصوصیات مرفولوجیکی خصوصیات هم دا خصوصیات دی چی دا دا نباتات و دل بندی دا پارا کریتیریا یا اساس جوڑی دا هم دی دا مخی نمان کولی شو چی نباتات دل بندی کو دا خصوصیات پتولا کی دا با یو بل سر مقایسه کیگی یا با هم اندازه کیگی یا بشمارل کیگی یا دوادری باندی یا مثلا پا فیتا باندی یا پا خدکش باندی یا پا یو بل وسیله باندی با چیه کیگی میجر کیگی با دا خصوصیات با دا تشریح کیگی با نو دا دخپلا دا خصوصیات چی دی دا باید اندازه کرده شی هدف تنین اندازه نو منگا ویله شو چی اصلا دا خصوصیات دی چی دا نباتاتو ترمن سیمیلریتیز منگ تا خی او یا دا غی پا منز که منگ تا دیفرنسیز یا تو پیرو نخی هم دا خصوصیات دی چی دا نباتاتو پا منز که منگ تا ورتوالی خی یا هم تفاوتو نخی ورپسی رازو دا نباتاتو خصوصیاتو تا دا نباتاتو ها خصوصیات چی دا غی پا پایلا کی یا پا نتیجه که منگ نباتات پیجنو عموماً دا پا البته دا اندازه کولو په لحاظ په دوه ډوله دي، یو ته وایي کوالیټیټیو او بل ته وایي کوانتیټیټیو، یعنی کیفي خصوصیات او کمی خصوصیات. کیفي خصوصیات د کیفیت نه اخیستل شوی دا هغه خصوصیات ده چې دا په اندازه کیږي، نه د مثال په توګه باندې په خطکش باندې یا په کوم بله وسیله، بلکې دا د پنځو حواسو په وسیله باندې موږ کولی شو چې دا اندازه کړو. چې یو د هغې د جملې نه مثلا فلاور کلر یا د ګل رنګ دی، مثلا بوی دی، د پاڼې شیپ دی، موږ نشو ویلی چې دوه متره یا درې متره یا درې څلور میلی متره شپږ میلی متره، داسې نشو ویلی د ګل رنګ داسې، بلکې موږ وایو چې سور دی، ژیړ دی، دا کیفیت ښیي اصلا. همدارنګه بوی ښه بوی لري، سره کم بوی لري، بد بوی لري، نو دا بوی چې دا خپله دا یو کیفي خصوصیت دی. ورپسې کوانټیټیټیو کرکټرز یا کمی خصوصیت، کم خصوصیت دی؟ هغه خصوصیت دی چې هغه اندازه کیږي په وسایلو باندې. د مثال په توګه باندې د سایز دی، د ساخی سایز شو، د پاڼې سایز شو، د ګل پاڼو سایز شو، یعنی اوږدوالی شو، داسې نور. دا کمی خصوصیات دي. او کمی خصوصیات هغه خصوصیات دي چې دوی د کمیت نه اخیستل شوی، یعنی دوی شمیره ده یا مثلا اوږدوالی ده، میلی متر، سانتی متر، اندازه ده چې هغه اندازه کیږي. اوس راځو دې ته چې ولې دغه خصوصیات په ټوله کې ډېر مهم دي، ولې مهم دي دا خصوصیات، که هغه کوالیټیټیو وي که هغه کوانتیټیټیو وي که هغه نور خصوصیات دي د نباتاتو، دا ولې مهم دي؟ دا ځکه چې دوی د نباتاتو د تشخیص لپاره یا د هغې د پیژندنې لپاره د کلي حیثیت لري. اټس کی فور د پلان ایډنټیفیکیشن، دا د نباتاتو د تشخیص لپاره د کلي حیثیت لري. یعنی که چېرته موږ سره دغه خصوصیات نه اوسیږي، موږ نشو کولی چې نباتات تشخیص کړو. دویمه دا چې دوی د ټاکسانومیکي سیستم د جوړولو دپاره یا د تعمیل لپاره معلومات وړاندې کوي. کله چې موږ ډلبندي ترسره کوو، همدغه خصوصیات دي چې موږ ته معلومات وړاندې کوي. که چېرته دا نه وي، موږ نشو کولی چې کلاسیفیکیشن سرته ورسوو، موږ نشو کولی چې د نباتاتو په اړه باندې نور معلومات راټول کړو. نو هم دوی دي چې دوی موږ ته د معلومات وړاندې کوي او د همغې په بنسټ باندې بنګ بیا په د ټاکسانومیکي سیستمونه چې دي هغه جوړیږي. د نبات خصوصیات د دې نه علاوه چې موږ سره موږ په دوو برخو باندې ویشل چې هغه د کیفیت او کمیت خبره وه، د نبات د بدن په اساس باندې یا د غړو په اساس باندې د نبات خصوصیات چې دي بیا په دوه ډوله دي. یو هغه خصوصیات دي چې هغې ته مرفولوجیکي خصوصیات وایي، کوم چې موږ ظاهرا ګورو، مثلا ساقه ده، پاڼه ده، ریښه ده، او داسې نورې برخې دي چې بهرنۍ یا پندنۍ برخې دي چې موږ یې ګورو په سترګو باندې. او د نبات ځینې نورې برخې چې دي هغه اناتومیکي برخې ورته وایي، او هغه خصوصیات چې دغې برخو پورې تړلي دي هغه ته اناتومیکل کرکټرز ویلی شي، یا اناتومیکي خصوصیات چې دا د نبات داخلي غړو پورې اړه لري.
نو د نبات داخلي خصوصیات د مدالې لپاره ضرور ده چې نبات بیا وشکول شي، شق شي او سیکشن شي او هغه بیا وکتل شي. د نباتاتو د مورفولوژیکي خصوصیاتو او همدارنګه د اناټومیکي خصوصیاتو د مطالعې لپاره من کولای شو چې همداسې وګورو ځینې مورفولوژیکي جوړښتونه د هغې چې دي په سترګو باندې. ځینې ډېرې کوچنۍ برخې دي چې هغه موږ په ذرابین باندې ګورو، ځینې ډېرې کوچنۍ برخې دي چې په ذرابین نه ښکارېږي، بیا هغه موږ کولای شو چې د مایکروسکوپ لاندې وګورو. همدارنګه الکترون مایکروسکوپ دی چې هغه موږ ته د نبات ډېرې کوچنۍ برخې چې د حجرې محتویات دي هغه هم موږ کولای شو چې وګورو. د دې تر څنګ موږ سره مختلف وسایل دي چې د هغې په وسیله موږ هم کولای شو چې د نبات مختلف خصوصیات مطالعه کړو، د هغې مختلفې پروسې مطالعه کړو. د مثال په توګه باندې فوتوسنتیز عملیه ده، موږ سره وسایل شته چې دا فوتوسنتیز ریت یا اندازه په هغې باندې وګورو. همدارنګه د نبات په داخل کې نور ډېر زیات کیمیاوي مواد دي یا ترکیبات دي، هغه هم مطالعه کولای شو. ځینې نورې پروسې دي، مثلا د هغې تنفس دی، ریسپایریشن دی، مثلا ترانسپایریشن دی، دغه ټول موږ کولای شو چې د وسایلو په واسطه باندې دا موږ مطالعه کړو، او د نباتاتو ترمنځ توپیرونه هم په دغه خصوصیاتو کې موږ بیا ترسره کولای شو. د نباتاتو د کلاسیفیکیشن دپاره موږ سره مختلف علوم دي چې په هغې کې هم د هغې په هغې کې هم پوهه ضرور ده، په دې خاطر باندې چې د نباتاتو ډلبندي ترسره کړی شي یو عالم، نو ځینې نور علوم دي چې په هغې باندې باید هم پوهه ولري. چې یو د هغې د جملې نه سایتولوژي ده یا د حجراتو پیژندنه ده، بایو جغرافي د ژوندیو ماتو جغرافیه ده، پالو باوتني یا فوسیل پیژندنه ده، پاپولوشن بایولوژي د نفوسو بایولوژي ده، همدارنګه مالیکولر بایولوژي یا د نبات د کوچنیو برخو یا د ژوندي موجود د کوچنیو برخو بایولوژي ده. اصلا بوتاني خپله دا د بایولوژي یوه څانګه ده. نو د کلاسیفیکیشن د ترسره کولو دپاره په دغه علوم باندې پوهه هم د یو عالم دپاره ضروري او اړینه ده. د نباتاتو په کلاسیفیکیشن کې کله چې کلاسیفیکیشن سرته رسیږي، د نبات د خصوصیاتو په برخه کې زیاته تکیه چې کیږي هغه د نبات په ریپروډکټیو کاریکټرز یا په تکثري خصوصیاتو باندې زیاته تکیه کیږي نسبت جسمي خصوصیاتو ته. د نبات جسمي خصوصیات هغه دي چې هغه د جسمي برخو پورې اړه لري. د نبات جسمي برخې یا ویجیټیټیو پارټس کم یو دي، مثال په توګه باندې پاڼه ده، ساخه ده، ریخه ده. دغه برخې د نبات چې دي دا شنې برخې یا جسمي برخې دي. د نبات تکثري یا تولیدي برخې هغه د نبات ګل او تخم ده. د نبات ویجیټیټیو پارټس یا جسمي برخې چې دي دا غټې دي، په اسانه باندې مشاهده کیږي، او دوی چون د محیطي شرایطو د تاثیر لاندې زر راځي، له همدې امله ده چې د نبات جسمي برخې د نباتاتو په کلاسیفیکیشن کې زیات د اعتبار وړ نه دي. ولې د دې په مقابل کې بیا تکثري برخې د نبات چې دي چې مخکې ترینه ما یادونه وکړه دلته هم ذکر شوي دي، لکه سیپل، پیټل، سټیمین، دا د ګل برخې دي، پستل د نباتاتو میوه، تخمونه، پلاسنټیشن، اندوسپرم، دغه برخې چې دي دا نسبت بیا جسمي برخو ته چې هغه ساقي، ریښې یا رګبندي ده یا هم نورې برخې دي، د هغې په نسبت باندې دا بیا په کلاسیفیکیشن کې ډېر د اعتبار وړ دي، ځکه دوی د محیطي شرایطو تر تاثیر لاندې ډېر زر نه راځي یا زر نه متاثره کیږي. کیدای شي پاڼې دي، یو نبات دی نیم په اوبو کې ده، نیم بهار دی. هغه پاڼې چې په اوبو کې لاندې دي هغه یو شکل لري، بهر د محیط نه هغه بیا بل شکل لري. دا وجه دا ده چې محیط دی ډېر زر متاثره کوي. نو همدې امله ده چې نباتاتو په کلاسیفیکیشن کې زیاته تکیه چې کیږي هغه د نبات په تکثري خصوصیاتو یا په تکثري برخو باندې ترسره کیږي.